کتونکو السلام علیکم دا وخت دا من نیوز سره ستاسو خدمت کې حاضر کتونکو دا وخت څنګه په جرګو کنټینټ هوټل کې موجود دی دلته من منره غلی چې غتلی او جرګو واټرفال او الته سیلونو کو واپس راغلی دی نو معلومات کو السلام علیکم وعليكم السلام په نوم راته خو دره ته چې دا جرګو په اړه به څه وغواړم زمانم اصغر خان دی جی او زه دا شوګرې کلی اوسیدن کې ما خان بابا زوی ما خوږی او دا زما سره ورونه او زموږ ملګری غلی دا یو مرګره زموږ د چکی سر نه راغلی دی عرفان نامې ده او ټول رونه راغلی دلته او دا ځای زمونږ ډیر زیات خوښ شو مونږ په اول ځل دلته راغلو خبره نه ویتلی بری نه ویتلی نو دا اول ځل یو خدای شته چې زمونږ ډیر زیات خوښ شو د خپل علاقه ډیره مزنه کړه مونږ ډیر خوند راکړو پرې کې پیاده ټریک هم د سړک سره کیږي نو دا غي خپل بیا مزم نه کړه دا غي ټول کریډیټ زه تاسو ته کوم چې کړه چې مونږ رالو نو مونږ دا ځای ته پوسو چې راځو جارو کو افشار ته سمره لاره نو چا دوه غنټې وي او چا چې دی یو نیمه غنټه وي یو کس پکې وي چې را نیمه غنټه دا مونږ ځان ته سپوس کړ چې دا به یو غنټه خوستا سو هغه کم مهنت چې مونږ لیدو د جارو کو افشار نه چې تاسو شروع کړی دا هغه ټریک تاسو سمبالوي او برابر وي نو دا د خلکو لپاره هم د اسانتیا خبره زمونږ لپاره مونږ ډیر خوشاله شو تاسو په دې مهنت باندې دلته دې خلک بل ور موجود دی دنه لګه پښتنه کو السلام علیکم وعليكم السلام کوم نمبر ته خیر کوم زه خیره زمان هم خیر خان دی او د شغلاري وسیدم کې درته وای چې جرګو شر دی ولیدو ماشالله ډیر خپل دی او ډیر د سیل او د انجایمنت دی زما خو ډیر انجایمنت کو او زم سره دا مرګري ټول او ټول جو زم سره خپل دی دا مرګره زم دو چکه سر دی امیر سیب نیمه دی عرفان بھائی دوی په قطر کې دی نو دوی رالو نو موږ راځي جرګو ته راشو جرګو ویزټ کو چې زم د علاقې نه چې آیا مطلب دا ستاسو زم په علاقې کې ډیفرنس څه دی نو ماشالله زم دوی علاقه مخه ده خو زموږ علاقه الحمد کې د دوه علاقه به ان شاء الله ښه وي ځکه چې زم د علاقه کې دا اوبه دا ډېرې زیاتې دي او په دوه علاقه خو ماشالله په خپل ځای ډېره ښه ده دلته را بلو موجود السلام علیکم وعلیکم السلام په نوم راته وایا جرګو په اړه څه وایي تاسو زموږ په خپل ځای مخکې هم راغلي وي جی جی او دا زما سیکنډ ویزټ دی دلته کې هم اسمت خان نامه ده شو دلې اوسېدونکې یم او دا زما سیکنډ ویزټ دی دلته کې ماشالله ډېر جنت نذیر وادي ده الحمدلله مدير نو خلکو ته پیغام ورکو چې راشي یو پیر خام خوره تاسو بیا بار بار راځي نو ډیر خپل زیره موږ ډیر خپل زی انجوای کوستا سو دا وطن دا وکړي ته دا موږ ډیر خپل نظر را دبل رور موجود ده دنه لکه پښتنه کوم السلام علیکم تاسو مار شاته دا یو شوړی اوسې دین کوم دا ما دارونه او دا مرګری دی ورس راغلی یو مرګری چې کسد نه راغلی ده او دا ما غولنې ویزټ دی جارو ورک شاته ډیر خپل زی ډیر مجدار زی ده په شری دا روډ جوړ شنه ډیر خپل نه بل ډیر راځي ملگری قدر کینڈی وال دے نور ملگری دے مخر زمون دے تم راغلو مال لگے مو چکر لگولے دل لگے چیرے درو فرمائش من راغ للو دو جے زو جے جرگو ابشار تے لگون گلاٹ شو ختم شروع بلکہ الٹا ٹیم سر دا نو ٹیم سر وے نو بڑا خطرو چتا اگے بڑی زبردستی نو زمون دا دا گرے حکومت تو خدا دا گرے جخلے پر دا روڈ جوڑ کے چ داخلہ درد لگوں کی سہولت کی خبر حال عوام تے مدار ریکویسٹ کی راضی چکرے لگوے دنیا دا انجائے کے ڈیر زبردست کتن کو تاسو ولیدو دا ملمنه تاسو ولیدو چې دلته کې چې څوک مر زی ډیر زیات خوشاله مونږ تاسو ته یو ځل بیا اپیل کوو چې راځي د جرګو ابشار لپاره دلته زموږ سره سټیک وي جرګو ابشار لځي دبل پروګرام پر تاسو جرګو هم دلته پامه